वो सही लगा रहा था क्योंकि वो इस स्कूल का बाद में वजीर आजम भी बना, प्रेसिडेंट भी बना, गवर्नर भी बना, वजीर आजम भी बना। वसाइल बिजली दा मुंगा दे उबदा मुंगा दी बिजली मुंगवर को और ज्यादा मुंग सर की मुंग पर बचियानो जुलम की गई دہشت گرد پختنو تو وای ٹھیک شو کنا نو لور ڈیرے دسے مسئلے دی چاغا بدستور خو لیکن وہ سره سے دے مونگ چے پشتو حق آواز اچتئی بیا اغا حق آواز دبونے کوشش تے کئی او بیا سیدہ پختنہ چے خپل حق د پر اچتی گی دادا دہشت گرد دے تاسو خود دا کوئی چھ اس جھنڈے کے سائے کے نیچے ہم سب ایک ہیں دلته ایک نه دی دلته کې تین دی یا دو دی دلته چې کوم ځکه پښتون وي دی اغلته کې مسائل دي او اغلته کې وسایل نشته دي پکره چې اغلته کې خیال اوسه نن دا کې پکې کې څومره د بجلی مسله دي زمون په علاقې کې په کوهټ کې 2 غنټه بجلی وی او 22 غنټه نه وی تماته زه حیرانه مې دي خلکو ته مشمار چې دی ژوند څنګه تیروي د ستبې چې د دمل څوک نشته سربره پکره چې د خلکو ته پوسو کې زمون د څومره سره برادې وزیر اعظم پاکستان دی څومره دی غیته زده وایم چې خدای راته کې پکې کې مسله د منولې توجه نه ورکوي څنګه ته کې پنجاب اسلام آباد ته مشر داسې دی کې پکې د بلوچستان ټولو مشر مېرې جو لیډر حضرات آئے ہیں وکلا آئے ہیں پروفیسر آئے ہیں زمون خدا مطالبه دی چې مونږ په خپل علاقې کې خپل وطن کې امن غواړو او داسې امن غواړو چې پوخ امن راشي الته چې کم دی چې امن وي نو الته به تعلیم وي الته به کاروبار وي الته چې کم زمونږ وسایل دي هغه باندې به مونږ ته خپل حق حاصل وي د دې پروګرام په واسطه باندې مونږ ټولې دنیا ته دا پیغام ورکو چې د پښتنو په آبادی کې په دا علاقې کې د امن راوستلو لپاره راشي زمونږ سره لاس ملاو کوي په پښتون بیلډ کې کاغه په بلوچستان کې دی کاغه په خیبر پښتونخوا کې دی د امن د پرا ترکې د پرا زمونږ سره خپل کردار ولوبوي.